هاي مالنا ده تفسير والوردي كيف تفوق درازي تفسير والوردي كيف تفوق رتاع بستاشم دشمان يزبور بان دشمان او اللي يوز بغار بطيو زينا ان شاء الله دوير عطاو شدوية وتي تاريخ دي مطلع لبو تباد بمولو تاشت مستقل حال در كون مولو بداد بيه وتي كان دوية زاق وقبل تكي كان مو العالمين والعاقبة المستقيم والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. يا الله تعالى د موږ ناس ته د موږ ولیان ستا د رضا سبب وګرځي. امين. يا الله تعالى موږ کوم د خیر سړي وګرځي. امين. يا الله تعالى موږ کوم له بخيري دعوه ساتي. امين. يا الله تعالى ستا وسایل ستا قدرتونه ډیر زیات موږ ډیر کمزور خلک یو. يا الله تعالى ته موږ باندې رحم وکړي. امين. يا الله تعالى موږ د بدن موږ دعوه ساتي. امين. لکه څنګه چې په دا ځاړه ټیم کې ساتري په مخلوق باندې بد حال دي موږ ډیر شغل دي الله دغه سي وساتي. امين. يا الله تعالى موږ په خپل مدان کې اتفاق اتحاد نصیب کړي. امين. يا الله تعالى موږ کې کوم شیطانانه دي هدایت ورکړي. یا الله تعالی موږ ته درنه ریکه. امين. یا الله تعالی موږ د ناستي قبول وګرځي. امين. یا الله تعالی موږ د کوم له بخيري دعوه ساتي. امين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.